د کوهار دره دم خیل نه د کویلې په درنګ کې کارګون کې څوارلس مزدورانو نامعلومه وسلوالو اغوا کړی دي. دوه مزدوران په تیښته کې کامیاب شوي دي. تختولې شوي مزدورانو تعلق د ضلع شانګ نه سره ښودلې شوي. وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان د واقعې نوټس اخیستې او د مزدورانو بازیابۍ هدایات جاری کړي دي. اسلام آباد ہائی کورٹ کی نن دے نواز شریف سزا معطلے متعلق درخواست بانی سماعت کی گئی. سماعت بعد اسلام آباد ہائی کورٹ چیف جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس عامر فاروق بانی مشتمل دو کسیزہ بینچ گئی. میاسف العزیز یا ریفرنس با اقراد احتساب عدالت فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیلنج کڑی دا. درخواست کے سزا فیصلہ معطل کولو نواز شریف پر ضمانت باندھے رہا کولو درخواست شوے دے. سپریم کورٹ آف پاکستان کی نن دا جعلی بینک اکاؤنٹس متعلق دا کیس سماعت کی گئی. سماعت بعد چیف جسٹس میاں ثاقب نثار پر مشرے کی دری کسیزہ بینچ گئی. عدالت اٹانی جنرل جے آئی ٹی ممبرز ڈی جی ایف آئی اے اور نور متعلقہ فریقین تا دا پیشے لپارا نوٹسز جاری کری دی. عدالت جعلی اکاؤنٹس متعلق ریکارڈ ہم طلب کرے. جعلی بینک اکاؤنٹس کیس کے آصف علی زرداری اور فریال تالپور ضمانت مدا ختم مشورہ. جعلی اکاؤنٹس اور منی لانڈرنگ کیس سماعت دا کراچی بینکنگ کورٹ کی شروع شوے دے. آصف علی زرداری اور فریال تالپور ہم ضمانت کی توصیل پارا عدالت تپیش شوی. دا متحدہ عرب امارات ولی عہد شیخ محمد بن زائد النہیان پاکستان دورے اعلامیہ جاری شوی دا. اعلامیہ کی ویلے شوی دی چھ وزیر اعظم درے اربا ڈالر امداد باندی دا درون میلما شکریہ ادا کری دا. عمران خان اور شیخ محمد بن زائد النہیان درمینزہ ون آن ون ملاقات کے افغانستان کے امن لپارا مشترکہ کوششنو بان اتفاق شوے. دوانو مشرانو دفاع سلامتیا اور نور اہم چاروں کی جاری تاؤن باندے دا اطمینان اظہار ہم کرے. شاندار استقبال باوجود دا یو اے ای ولی عہد دمرا زر ولی واپس لاڑو. دا وزیر اعظم معاون خصوصی افتخار درانی پدے معاملہ وضاحت کرے دے. وائی چی دا یو اے ای ولی عہد یو رزنے سرکاری دورہ شیڈول مطابق مکمل شوی دا. دا وزیر اعظم معاون خصوصی میڈیا تا درخواست کرے چی دوانو ہی وادونو دوستانہ تعلقاتو پرانا کی دی غیر ضروری بحث و تفسیرونا پریز اکڑی شی. پیخور ڈویژن جنوبی پنجاب او بالائی سندھ دا دھند یعنی لڑی پولکا کی دی. لڑی لوجی موٹر وے ایم ون سیکشن پیخور نا تر رشکے پوری بند کرے شوی دا. لاہور نا شیخ پورا پوری موٹر وے پا عرضی توگا بانی بند کرے شوی. موٹر وے پولیس مطابق پا جی ٹی روڈ بانی ام شدید دھند دے. موٹر وے پولیس خلقو دا غیر ضروری سفر نکولو او فوگ لائٹس استعمال اولو مشورہ ور کری دا. دیکھنے چٹیانی شوی ختمی پنجاب او خیبر پختونخوا کی دن ننا سرکاری او پرائیویٹ سکولونا کلولاو شوی دی. کالجز کے عمد تدریسی عمل آغاز شوی. دا افغانستان پا بدخشان صبح کی دست روز درو درنگ غرزی دلی. واقعی کی یو دیرش مزدوران پاک رسی دلی او دیار رسپ کی جو بل شوی دی. افغان الاسمشہ ڈاکٹر اشرف غنی پا واقعات افسوس اظہار کرے. متاثرہ کورنو سر غمرازی ام سرگن کری دا. نیوز ایٹ نائن کے تاؤسا پخیر راغلے وائیو زیم مدثر حسین دا بولیٹن آغاز کاؤ کراچے ناچر دا چی بینکنگ کورٹ کی دا فیک بینک اکاؤنٹس متعلق دا کیس سماعت کی گئی. آصف علی زرداری اور فریال تالپور ضمانت کی توصیل پارا عدالت توڑان دی شوی دی. اہم ترین اطلاع تاؤسا در کاؤ کراچے ناچر دا چی بینکنگ کورٹ کی منی لانڈرنگ متعلق دا اہم کیس سماعت کی گئی. آصف علی زرداری اور دا آخور فریال تالپور عدالت تا پیش شوی دی. آصف علی زرداری اور فریال تالپور ضمانت مدا نن ختم شوی دا. نن دا دوانو ملزم زمانو دا وکیل دا طرف نا دا غوی پا زمانت کی دا توصیل پارا درخواست کی گی. اس سلسلے کے اپ ڈیٹس پارا ہوں گا رابطہ کردا کراچی کی موجود نمائندہ خیبر نیوز عرفان خٹک سرا. عرفان خٹک سابق صدر آصف علی زرداری و دا آغا خور فریال تالپور خلاف دا کیس سماعت جاری دے. اپ ڈیٹس سرا غلی. بالکل مدثر حسین د کراچۍ بینکنګ کورټ ته پاکستان د پچ پټۍ کور چیرمین او د هغه خور فریال تالپور یعنې آصف علی زرداری اوس چې د شیبه وړاندې عدالت ته وړاندې شوي دي. یوازې د دې لپاره ځکه چې د دوی ضمانت کې هغه پرون ختم شوی او دوی غواړي چې خپل ضمانت کې توصیه چې دی هغه وکړي.
کته هم عدالت لخوا دوی په ضمانت کې یو وری مخکې هم توصیف چې د هغه شوی ده، او داسې هم امکانات شته چې کېدای شي زړاوري هم عدالت د دوی ضمانت چې دی هغه وغځوي او دوی په ضمانت کې توصیف چې د هغه وکړي. خو بیا هم عدالت مخې ته موږ ګورو چې سیکیورټي ښه ټایټ ساتلې شوې ده، نه صرف پولیس بلکې ورسره په څنګ کې رینجر محکمې ضربي چې دي هغه هم موجود دي. پاکستان پیپلز پارټۍ کارکنان هم په لوی شمېره کې عدالت مخې ته موجود دي، خو پاکستان پیپلز پارټۍ کارکنان سیکیورټي لخوا درول شوي دي. هغوی ته هېڅ قسمه اجازه نشته تر څو بینکنګ کورټ ته دننه لاړ شي یا هم خپل مشران چې دي هغه وویني. په عدالت مخې ته سیکیورټي په لوی تعداد کې درولو مقصد یوازې دا هم دی، کېدای شي چې پاکستان پیپلز پارټۍ کو چیرمین آصف علي زرداري او د هغه خور فریال تنپور ضمانت چې دی هغه عدالت لخوا ونه منل شي، یا هم د هغوی پر ضد باندې عدالت لخوا یعنې د هغوی د ګرفتارۍ فیصله عدالت لخوا راشي، نو بیا به دوی ته څه قسمه مشکل نه وي. په دې وجه هم سیکیورټي چې د هغه ښه خطر خوا ساتلې شوې ده. عدالت لخوا هم درې آپشنس چې دي هغه مدثر موجود دي، ځکه چې که وکتلی شي پاکستان پیپلز پارټۍ کو چیرمین آصف علي زرداري او پورته په تیره کې هم عدالت لخوا ضمانت چې وو هغه ورکړی شوی وو، هغه ضمانت ته وروستو د دوی ضمانت کې توصیف چې وو هغه هم شوی وو. نو نن آپشن شته کېدای شي. عرفان خټک دا راته وایي چې کوم ضمانتونو کې توصیف کېږي، وس اطلاعات راغلي دي چې 23 جنوري پورې د آصف علي زرداري او فریال تارپور په ضمانت کې نوره توصیف وکړی شوله. نو دا راته وایي چې دا څومره پیره توصیف ده چې آصف علي زرداري او فریال تارپور ته ورکړی کېږي؟ مدثر داسې ده چې د دې نه مخکې دوی ته یوازې ضمانت چې وو هغه عدالت لخوا ورکړی شوی وو، هغې نه پسته بیا د دوی په ضمانت کې توصیف شوې وه، او اوس یو وری بیا د دوی په ضمانت کې توصیف چې ده هغه وشوه. یعنې دا درېیم ځل دی چې پاکستان پیپلز پارټۍ چیرمین او د هغه کور په ضمانت کې وخت په وخت باندې توصیف چې ده هغه کېږي د کراچۍ بینکنګ کورټ لخوا. ډېر مننه عرفان خټک، تاسو موږ له کراچۍ نه اپډیټس راکول چېرته چې بینکنګ کورټ کې د منی لانډرنګ مطالعه د کیس سماعت کیږي. عدالت آصف علي زرداري او داغه خور پریال تالپور ته 23 جنوري پوری ضمانت کې توصی ورکړه. یو بل اهم خبر بتاو ستاسو درکو، د کوهارت نه چرته چې درا ادمخیل علاقې نه سوارلس مزدوران اغوا کړی شوی دي. دوه مزدوران په تیښته کې کامیاب شوی دي. بل طرف د خیبر پختونخوا وزیر اعلی د مزدورانو د اغوا نوټس اغستې او متعلقه چارواکو ته هدایات جاری کړي دي چې دغه کسان چې اغوا شوی دي د هغوی بازیابي او د اغواکارانو گرفتاری دي یقیني جوړ کړی شي. سرکاري رپورټس مطابق د کوهارت درا ادمخیل علاقې نه سوارلس هغه مزدوران اغوا کړی شوی دي چې چاچبه په دغه علاقه کې د کوېلې په درنګونو کې کار کو، ولی دوه مزدوران د اغواکارو د ولکینه په تیښته کې کامیاب شوی دي. اغواکړی شوی مزدورانو تعلق د خیبر پختونخوا ضلع شانګلا سرخودلی کېږي. هلته موجود نور مزدوران وایي چې اغواکارانو دغه کارکنان چې کم دي هغه یې د ځان سره د دره ادم خیل او خیبر د غرونو په لور باندې بوتلی دي. سرچینو زیاته کړې ده چې مغوي اغوا کارکنان چې کم دي د هغوی بازیابۍ لپاره کوششونه روان دي. بل طرف د خیبر پختونخوا وزیر اعلی د مزدورانو د اغوا نوټس اغستې او متعلقه چارواکو ته هدایات جاری کړې دي چې کارکنانو بازیابی او د اغواکارانو گرفتاری دی یقینی جوړ کړی شي. ابت آباد کې په دوو کورونو کې د ګیس لیکیج له وجې دوه مختلف واقعات را مخته شوي دي چې پکې یو لس کسان په حق رسېدلي. اولنی واقع د ابت آباد په کلندر آباد علاقه کې په یو کور کې د ګیس چمکېدو په وجې را مخته شوي ده. پولیس وینا مطابق دغه واقع کې 15 کسان په حق رسېدلي دي. پولیس مخکې وایي چې دغه واقع د شپې ګیس هیټر کولاو پرېښودو په وجه را مخته شوي ده. پولیس مطابق مړه شوي کسانو کې مقامي دکاندار نوید، دغه کور ودانی او درې بچي شامل دي. پولیس وایي چې رسیدلی کسانو د سختی اخنۍ له وجې نه په کمره کې د ګیس هیټر لګولی و، لیکن هیټر تی بندول هیر شوی و. دویمه واقعا د ابت آباد گلشن اقبال علاقه کې رامخته شوی ده. د یو کور په کمره کې ګیس جمع شوی و. په دویمې واقعې کې هم شپږ کسان په حق رسیدلی دي. د افغانستان بدخشان ولایت کې د لینډ سلایډنګ لوجې د سرو زرو درنګ کې ناستو واقعا کې یو دیرش کسان په حق رسېدلی دي او دولس پکې جوبل شوي دي. د افغانستان خبری دارو رپورټس مطابق بدخشان ولایت په کوهستان ولسوالۍ کې د سرو زرو یو درنګ کې ناستلو واقعیا کې په یو لویه پیمانه باندې جانی نقصان شوی دی. د کوهستان ولسوال محمد رستم خبری دارو ته ویلي دي چې دا درنګ د زیات بارانونو او واورې د وجې نه پرېوتې دی. دغه وینا وه چې دې واقعه کې یو دیرش کسان په حق رسېدلی دي او دولس پکې نور
جوبل شوی دی محمد رستم زیاته کړی دا چې د علاقې اوسیدونکو په غیر قانوني توګه د درنګونو کې د ځان لپاره سرزر لټوي افغان ولسمشر ډاکټر اشرف غنی په واقعیا باندې د افسوس اظهار کړی او په هغه رسیدلي کسانو له واحقینو سره غمرازی څرګند کړی ده د وزیر اعظم عمران خان معاون خصوص افتخار درانی ویلی چې د متحده عرب امارات ولی عہد شیخ محمد بن زاید النهیان په ورځنۍ سرکاري دوره باندې شیډول مطابق راغلی او دغه دوره مکمل شوې ده د وزیر اعظم معاون خصوص میډیا ته درخواست کړې ده چې د دوانو ملکونو ترمنځ دوستانه او تاریخي تعلقاتو په تناظر کې د غیر ضروري تبصرو او بحث نه پرهیز وکړي شي د وزیر اعظم معاون خصوص افتخار درانی په خپل سپیشل سټیټمنټ کې ویلي دي چې د یو اے ای ولی عہد د پاکستان سرکاري دورې سره د دوانو ملکونو ترمنځ تعلقاتو تبا نور هم وده میلاو شي هغه زیاته کړی دا چې د پاکستانی قیادت سره د ولی عہد ملاقاتونه ګټور او د مستقبل په تګلارې باندې خصوصي تبادله خیال شوی دی افتخار دورانی میډیا ته درخواست کړی دی چې د دوانو ملکونو ترمنځ تاریخي تعلقاتو په تناظر کې په فرضي خبرونو باندې یقین نه ساتي او په دې معاملو دی غیر ضروري بحث او تبصرونه پرهیز وکړي شي د متحده عرب امارات ولی عہد پاکستانی دورې اعلامیه جاری شوې ده اعلامیه کې ویلې شوې دي چې وزیر اعظم درې ارب ډالر امداد باندې د درون میلمه شکریا ادا کړی ده عمران خان او شیخ محمد بن زاید النهیان ترمنځ ون آن ون ملاقات کې په افغانستان کې امن لپاره مشترکه کوششونو باندې اتفاق شوی او دوانو مشورونو دفاع سلامتیا او نور اهم چارو کې جاری تبادله خیال امتنان باندې تبادله خیال کړی دی متحده عرب امارات ولی عہد شیخ محمد بن زاید النهیان پاکستان دورې وروستو جاری شوی اعلامیه کې ویلې شوی دی چې وزیر اعظم عمران خان په بلنه باندې هغه دوره کړی ده او وزیر اعظم په نور خان ایربیس باندې د یو اے ای ولی عہد تود هرکلی کړو اعلامیه مطابق شیخ محمد بن زاید النهیان او عمران خان ترمنځ ون آن ون ملاقات شوی چې پکې د دوانو ملکونو ترمنځ تاریخي تعلقات علاقائی او نړیوال اهمیت په شمول نور اهم چارو باندې تبادله خیال شوی دی اعلامیه کې ویلې شوی دی چې وزیر اعظم د ادایګیانو توازن یعنی بیلنس اف پیمنٹ سپورټ لپاره د 3 ارب ډالر امداد باندې د درون ولی عہد شکریا ادا کړی دا اعلامیه کې مخکې ویلې شوې دي چې ملاقات نه پس د یو اے ای او پاکستان ترمنځ د وفود په سطح باندې مذاکرات شوي چې پکې د دوانو فریقینو تاریخي اړیکو ته نور وده ورکولو دفاع او سلامتیا په شعبو کې جاري مرستو باندې د اطمینان اظهار کړی دی مذاکراتو کې افغانستان کې امن لپاره په مشترکه کوششونو باندې هم اتفاق شوی دی او ولی عہد شیخ محمد بن زاید النهیان د مقبوضه جموں کشمیر تازه ترین صورتحال متعلق هم بریف کړی شوی دی د یو اے ای ولی عہد شیخ محمد بن زاید النهیان پاکستان تراتګ په موقع باندې اعلی حکومتي چارواکو په نور خان ایربیس باندې دغه تود هرکلی کړو په دغه موقع باندې وزیر اعظم عمران خان په خپله په ایرپورټ باندې ولی عہد ریسیو کړ